خشول ډیره چې انکار دی وکړو زما د واړه عمر کار دی وکړو خشول ډیره چې انکار دی وکړو زما د واړه عمر کار دی وکړو خلق چې نه خولي ګوري ورتا خلق چې نه خولي ګوري ورتا تا چې مخ پړ کړو نو گزار دی وکړو حالا پختا زما د زړه زخمونه حالا پختا زما د زړه زخمونه خو که د خپلې خندا شمار دی وکړو زه لاسنه وایم چې داغ دی پزلو زه لاسنه وایم چې داغ دی پزلو تلا په غور کړې چې دیدار دی وکړو چې د راتلو یې زړه مایوسه نشي چې دراتلو زړه مایوسه نشي چې دغه دومره انتظار دی وکړو خاطره زه داستانه چا وړی یم خاطره زه داستانه چا وړی یم وار به دې راشي کله ګوار دې وکړو خشوله ډېره چې انکار دې وکړو زما د واړه عمر کار دې وکړو.